څومره مسلمانان چې مسجد نبوي ته تللي او دلته کې ناسته کړي نو شاید چې هغو ته به پته وي چې انسان ته څومره سکوني او بیا د خپلو ماشومانو سره تاسو یقین وکئ د خپل فیملی سره او د خپل ماشومانو سره دا ټیم نه دی د دې یو جدا مزه ده لازم د خپلو ماشومانو سره کښېنئ د هغو سره ګپ شپ لګوئ او عزت وله ورکوئ الله دې په ټولو مسلمانانو رحم وکړي آمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي واجعل قبرهم نورا على نورا يا رب العالمين اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم فسيح جناتك في جنات ونهر في جنات ونهر في مقعد صدق في مقعد صدق عند مليك مقتدر في جنات وعيون وفواكه كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة اللهم أسكنهم سوف الأبد ما يدرس وكل خير منه